درنو لیدونکو تاسو جریان کې استئ چې افغانستان د مهمو سیاسي بهیرونو په درشل کې ده. په یو نیم کال کې بهرني ځواکونه د افغانستان د وتلو تیاری نیسي. افغان ولس د جمهوري ریاست درېمې دورې په ټاکنو کې د رایې ورکولو دپاره نمونه لیکي او د افغانستان حکومت او نړیوال متحدین یې هڅه کوي هر څه زر د افغانستان د روانې جګړې د ختمېدو دپاره د وسلوالو مخالفینو سره یو ډول جوړجاړي او سوله وکړي. خو دا ټول کارونه څومره په څه ډول او په کومو شرایطو کې عملي کیدلی شي؟ په دې اکلمو نن په ملګرو ملتونو کې د نړیوالو معضلو د حل لارو موندلو متخصص او په ځانګړې توګه د البانیا او کوزوو د هیوادونو کې د امن او پراختیایي پروګرامونو د هڅو په لړ کې د مادر تریسا د جایزې ګټونکي ډاکټر وحید وحیدالله ته بلنه ورکړې ده او موږ سره دی. ډاکټر صاحب، ستړي مه شئ، پروګرام ته په خیر راغلئ. ډېر تشکر آشنا صاحب، او ډېره مننه کوم د آشنا د تلویزیون څخه چې دا دعوت ماته وکړې. مننه. تر دې مخکې چون وخت ډېر کم دی چې د افغانستان مسایلو ته راشو، هیله کوم چې لیدونکو سره تاسې د خپل کارونو د اوسنیو کارونو په اړه یو څه معلومات شریکوئ. تر څنګ یې دا د مادر تریسا ډېره مهمه نړیواله جایزه ده، تاسو په ډېرو مهمو هڅو کې اخیستې ده، د دې تجربو په اړه څنګه افغانستان سره شریکولی شئ که لیدونکو سره؟ داسې دی چې زما کار معمولا ډېر دوه مهم اړخونه لري. یو دا دی چې زه هر چېرته چې ځم او توظیف کېږم، د منازعه عامل باید زه هغه ارزیابي کوم، هغه ولیکم او هغه ملګرو ملتونو ته بیا اراعه کوم، او پس له هغې نه د حل لارې دوی ته وښیم چې تشخیص څه شی دی او بیا څنګه مونږ کولی شو چې دا حل و فصل کړو، او د دې سره یو ځای بیا زه هغه تطبیقي میکانیزمونه چې بیا دا پلان څنګه عملي شي هغه هم زه طراحي کوم. دا زما ډېر مهم د کار ماموریت الخونه دی، ولیکن د چې دا څه تجربه په بالکان کې ما ولیدی یا په نورو ځایونو کې ما ولیدی منازعو په هکله او د افغانستان په پرتله مقایسه دا دی چې باید مونږ همیشه اصلي عامل ته توجه وکړو، مورنی عامل ته توجه وکړو. دا شی په افغانستان هم کې صدقي او هر چېرته صدقي، او هغه مورنی عامل په افغانستان کې د ګاونډي هیوادونو مداخله و چې دا په دا دېرش کاله کې مونږ په دا مشکلات راوستلې، دا ته باید مونږ توجه وکړو. او دننه دا ګروپونه چې د خارجیانو پر اساس دا پولرایز شوی دی او منقطب شوی دی، هغه بیرته د یو ملي واحد اتحاد د طرحې پر اساس یو ځای کړو او د خلکو یو استازی نماینده د خلکو دپاره باید راځي چې لږ نور هم خیر مشخص کړو. اوس جریان کې هستئ چې د افغانستان دپاره تر ټولو مهمه مسله د سولې او بیا پخلا کېدو خبرې دي. ستاسو په نظر دا په دوحه کې د طالبانو دپاره د دفتر پرانستل او بیا بندېدل په مجموع کې څنګه اوس لا فکر داسې کېږي چې کېدای شي بل هیواد کې داسې یو نمایندګي ورته پرانیزي، په مجموع کې د دې نتیجې څنګه ګورئ؟ زه دا نتیجې ته ډېر خوشبینه یم. دا شی به ټول سمیږي په مذاکراتو کې، هر کله داسې خطه او پورته او دا شیان واقع کېږي، ولیکن زه کاملا اطمینان لرم چې هم مذاکرات به سر له سره ونیسي دوی د ټولو ځواکونو سره، او هم به دا دفتر بیرته خلاص شي. ولیکن د قطر د دفتر ډېر با اهمیت اړخ دا دی چې مونږ هغه طالبان چې افغانان دی او دوی ته په یو ازادي سره موقع ورکړو چې دوی خپل خلکو سره، نورو ځواکونو سره، خارجیانو سره په آزاده توګه په خلاص لاس دی مذاکره کی، توافق کی او د سولې لپاره کار وکړي. یو بل لنډ جواب مې پکار دی. دا اوري چې د 2014 کال نه وروسته کېدلې شي چې امریکایي عسکر کله وی چې بیخي وزي او د پاتې کېدو مسله يم، د چې دا به څومره پاتې څنګه وي، دا تر ټولو مهمه مسله ده. په مجموع کې ستاسو هغه ارزونه څنګه ده په دې سیمه کې چې د 2014 کال نه وروسته راتلونکي لسیزه به د افغانانو لپاره څنګه؟ زه خو اول فکر کوم چې دا مصنوعي تقسیم اوقاتونه دا شیان حالات دکټینه کی، موږ وګورو چې دا اوضاع او احوال څنګه به انکشاف کوي. هغه اوضاع او احوال دی چې بیا دا تصمیمونه ټینګ کوي او په عمل کې تطبیق کوي. به دې تر خوانه باید دسته توایم چې زه دا ځواب مشروط ورکوم که داسې وشي چې موازی د نظامي خروج سره د نړیوالې ټولنې د قواو د خروج تر څنګ مونږ موازی یو د سیاسي لارې حل ولرو چې هلته ټول افغانان په عامه جانبه سوله پلان کې شرکت وکړي، نو به زه هېڅ مشکل ونه وینم پس له 2014 نه. او که متاسفانه داسې ونه شو چې بیا دا خروج واقع سو او دا د یو سیاسي لارې د حل په غیر حاضري سره، بیا هغه وخت ډېر نگرانی موجود دی، حالات به ډېر خراب شي، چې حتی زه درته تاسو ته په تعصف سره وایم چې مونږ به هیڅکله شاید دا هغه
پیات اون لرو زنه وړم او امید لرم چې دا یعنی ډیر پروګرامونه شته چې باید په هغه باندې کار وکړي. مننه ډاکټر صاحب وحید الله کور مدان چې زمونږ بلنه منلې او په دې لږ وخت کې چې واشنگټن ته راغلې او زمونږ پروګرام کې ښه کوم شته. مننه تشکر ستاسو د دعوت نه. مننه.